دا ګورم موږ دلته په هغه منګولیا خبرې مکولې سر روان وي دا ته یې ګولډ برینډینګ دوی یو قسم نشان پر لګوي برینډینګ یې ښیي په اسانو باندې د نشان لپاره نو دا د هر چا خپل نشان وي پر دغه درې بنګړي نشان دی پر دا سره آس په باندې تاسې وګورئ دا یې بهانان دي د سږ کال غدي او دا ګورو دوی مې دا مځکه په دغو ابادیږي ګوره دا واښه خوري دا ټولې امبارونه غورځي بس دا مځکې په ابادي و دغه ته موږ څنګۍ یایو ګوره دا په څنګۍ باندې تړلي دي بالکل یې زموږ نه رواجونه دي زموږ نه نه حساب دی زموږ نه نه کتاب دی تاسې ورته وګوره منګولیا دا ویری بیوټیفل پلیس ود مېني هورسز اینډ This tradition, we call it Tsangay in Pashto. We have the same tradition to tie many animals with one. We call it Tsangay.